مونږ سو کلاش ویلی بمبوري اترالو او دلته دې چې کم مړې وشي او بیا په هغه جشن مناوي دای د جمی زیده د تاله ورته اچولې ده دته دې کې چې هغه مړې هغه کم جشن چې مناوي نو هغه دلته جمی کې دا کوي هغه لرګونه جوړ دی او ډېر عجیبه غونته کې یونیک ځای جوړ کړی دی باران وي یا داسې یخني نو دلته راځي هغه جشن مناوي دا لږ بند ځای دی او ډېر مزیدار جوړ کړی دی بلکل تخته بند دی بره چت یې هم داسې دی چې کوم ډېر مزیدار مضبوط جوړ کړی دی لاندې پکې هم دا تیاره پکې ده لاندې پکې هم یو چت دی ډېر عجیبه غونته کې ځای دی او بره پکې هم د واورو دپاره یو تاغه دغه لګولي دلته واوره ډېره کېږي چې واوره پرې سارېږي نه ښکته ولېږي دا یې پکې هغه کانچۍ غونته کېښې دي دې کې شاید څه خوراک مراک یا څه شی تقسیموي او دا یې د خنۍ او د جمی دغه دی دلته چې کوم دی دا هم چونکې تالې لګېدلي دي بند دی خو دې کې هم کېدای شي دوی داسې سپنګ شني پوره حال دی او غونډ د لرګي نه جوړ دی سایډ ته ورته جالونه هم لګولي ډېر محفوظ ښایسته ځای دی واورې ورېږي نو دې کې دن نه چې کوم دی دوی هغه خپل د مړي هغه خوشحالي هغه هم ښادي پالي او دا ایریا چې کوم دی دا یې د اوړي دپاره دی دلته چې کوم دی مړی وشي بیا اوړي کې یا داسې موسم سازګاري موسم ښیي نو دلته چې کوم دی بیا هغوی خپل هغه د مذهبي روایت چې کوم دی هغه ادا کوي دلته دای کولاو ځای چې کوم دی دای د ګرم موسم دپاره یعنې یا داسې چې موسم سازګاري نو بیا په دې کوله فضا کې چې کوم دی دوی هغوی خپل دلته هغه د مړي رسومات چې کوم دی ادا کوي